سلام یې قبول کړئ، تمه ده چې تاسې به روغ جوړ صحتمند وئ. یو ځل بیا هم عیدالله محمدي در سره یم او د 4000 اسینشل دوهم کتاب پنځم درس ته راځو. پنځم درس ورډز دی انسیسټرز معنا پلارنی نیکونو طرفه چې وي که نه پلارنی وي دغه سلسلې ته موږ تاسو انسیسټر وایو. دوهم لغات چې دی انګل معنا زاویه صحیح دو. بوټ معنا خپله موږ تاسو هم ورته بوټ وایو، موزه دی که څه بله ده همغه ته بوټ ویل کېږي. بارډر معنا سرحد، بارډر معنا سرحد. کانا مبارکي ویل یو چاته خوشحالي ویل چې مبارکي ورکړي. فریم معنا چوکاټ، دغه څنګ کې وګوره دغه د فریم شکل دی، چوکاټ ته ویل کېږي، جوړښت ته هم استعمالېږي. هاوین معنا جنت، هیون جنت. انکریډیبل دا د منه چې بالکل سړی اعتبار نه کېږي، یعنی د اعتبار وړ نه، چې دومره زړه راښکونکی وي چې تا نه وجده څومره عجیبه ده که نه، څومره عجیبه یا د اعتبار وړ نه. لیجنډ معنا شالید یا پخوانیو خلکو کیسې چې کومې وي یا د تیر شوي واقعیات چې کوم وي. فرایز معنا ستایل، توصیف کول صحیح ده. بل لغات دی پروسید معنا مخ پر وړاندې تلل، مخ ته تلل، دغه ته موږ تاسو کوم کلمه استعمالو پروسید. او پیر معنا خالص، پیر خالص. ریلیټیو معنا خپلوان، اقارب، نور خو تاسو ورباندې خپله پوهیږئ. سینیر معنا مشر وي چې کوچنی نه وي، سینیر مشر. سایلنٹ معنا خاموش، چوپ. او سینک ډوبېدل، سینک ډوبېدل لکه په اوبو کې ډوبېدل، د کشتۍ ډوبېدل استعمالوو. سوپیریر معنا لوی، سوپیریر معنا لوی. سراونډ معنا چار چپیره او چپیرول ورب دی، سراونډ معنا چپیرول. تیک معنا ډبل، راپ معنا نغاړل. دغه لغتونه اوس نو بیا راځو کیسې ته. May 29 1953 1953 کال د مۍ 29مه نیټه ده. دغه سړی پاس څوکې ته ختلی ده، نو ځکه دی وایي Today is the most important day of my life. نن ورځ زما د ژوند یوه مهمه ورځ ده. ولې؟ I finally climbed Mr. Mount Everest. بالاخره زه وختم د ایورسټ څوکې ته. The tallest mountain in the world چې د نړۍ تر ټولو جګه څوکه ده. The top of the mountain was amazing. د غره سر ډیر حیرانوونکی و. ولې حیران؟ It felt like we were close to heaven. موږ داسې احساس وکړلو چې ډیر نږدې وو جنت ته. It was so thick. د دغه ځای واوره چې کومه وه ډیره ډبله واورېده، ډیره ډبله وه. That my boots sank. ان تر دې چې زما بوټونه پکې ډوب شوي وو. The air was silent. د دغه سخي هوا ډیره خاموشه وه. I looked at the beauty. ما وکتل ډیر ښایسته. That surround me. هغه چاپیریال چې زما شاوخوا و. Maybe شاید my story will be legend someday. کیدای شي یوه ورځ زما دغه خبرې، دغه کیسې د بعضې خلکو لپاره شلید شي، پخوانی کیسې شي. I want to people. زه له خلکو غواړم to remember this forever. چې دغه ورځ، دغه غرونه، دغه ورځ د تل لپاره دغه کیسې یاد وساتي. I was the senior explorer in my group. زه تر ټولو مشر وم په خپل څېړونکي ګروپ کې. and او I knew زه پوهیږم we needed proof of our climb. نو دې مله زه په دې باندې پوهیږم چې تاسو ته ثبوت کړم زموږ دغه ختل د باندې. I took many pictures. ما ډیر زیات عکسونه واخیستل. with my camera. زما په کمرې سره. I will put them. دغه عکسونه به زه کیږدم in a frame په یو چوکاټ کې and hang them. او بیا به دوی ځوړند کړم. on the mountain. په غره کې The air was very cold. هوا ډیره بل رکنده سړه وه. I wrapped my coat. زه تو شوی وم، یعنی نغړل شوی وم زما په کوټ کې. around my body. زما د بدن چارچاپیره یعنې بدن نه مې کوټ ښه تاو راتاو کړی و.
او I looked over the side of the mountain top. مو د غره د سر نه ها خواته یا یو بل شاوخواته کتل. From that angle هغه زاویې I saw ما ولیدلو the border of the clouds د وریځو سرحدونه touch the rocks below چې د لاندې پرخې لمس ورسره تماس کېدې. The snow was thick هوا ور ډېره ډبله ښکاره کېده یا ډېره ډبله وه. It looked pure ډېره خالصه معلومېده. There was no sign of modern life. د عصري ژوند هیڅ نښه هلته نشته یا په دغه thousand of years ago په زرګونه کلونه وړاندې my ancestors saw زما نیکونو لیدلی وه the world this way نړۍ په دغه لاره باندې. After 15 minutes له 15 منټونو وروسته I know زه وپوهېدم it was time to proceed down چې دا هغه وخت و چې نور باید مخ کته ولاړ شو. د mountain د غره نه د whole team دغه ټول ټیم congratulate us موږ ته یې مبارکي راکړه. my superior زما هغه لوی کومه یا تر ټولو ستر جان هانټ د جان څوکه prized as ټولو my superior جان هانټ یعنې زموږ هغه کوم عالي او لوړ کس چې و جان هانټ prized as زموږ ټولو ستاینه یې وکړه. I send ما ولېږلو میسیج پیغام to my relatives خپلو خپلوانو ته to tell them چې ووایم دوی ته that I was safe چې زه نور محفوظ یم کوم خطر مطر نشته راته. but it was hard to leave خو دا ډېره سخته وه چې پرېږدم the mountain so quickly دغه غر په چټکتیا سره. I wanted ولې ما غوښتل چې enjoy خوند واخلم د incredible sight even longer دغه خشته یا د اعتبار وړ نه چې سړی یې د بار نه کېږي چې داسې یوې څخې درغلې ده نور هم. نو تر همدغه ځایه پورې بس نور درته ښې شېبې ښه